Ele deu o gol, quer cruzar. Ele deu o gol, Renato, torce, pô. السلام علیکم مرګرو د دې کلام د طرفه دا وبره روانې ډېرې تیزې نو که څوکم د دې سین په خوښه کې مهرباني وکړئ سیټ شئ ډېر غټه ریلی را روانه ده نو تاسو ټول مهرباني وکړئ سیټ سیټ شئ د اوبو له لار ورکړئ چې څه نقصان ونه شي او سین کې ډېر دبره طرفه ډېر تیز باران او ډېر طوفان نه روان دی ګټې را روانې دي دغه را روان دي نو تاسو ټولو ته درخواست دی چې لږ مهرباني وکړئ او د دې سین نه سیټ سیټ شئ پخکته را روان دی نو ټولو ته دا درخواست دی دا میسج د خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې بیا څه مسله را نه شي نو الله دې د لاجر در کړي او که څوک هم د سین په غاړه ای نه نو هغو ته دا خبره وکړئ چې سیټ شئ ډېر خطرناک به روان نه او طوفان او دا را روان دي ښه ډېر احتیاط وکړئ احتیاط وکړئ چې څه نقصان ونه شي ډیره مهربانی.